نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب صدق الله العظيم. سورة الرعد 11 پارا 38 نمبر آیت دی. مخکې رکوع کې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم تسلی ذکر شو. اوس په دې رکوع کې هم نبی علیہ السلام ته الله پاک تسلی ورکړي. د مشرکانو کافرانو په نبی کریم صلی الله علیه وسلم باندې دا اعتراض و چې د اولاد او بیبیان زیات دي، لہذا دا نبی ندی. اللہ رب العالمین فرمائی نبی علیہ السلام نوڑان جو ہم منگ پیغمبران لے گلو داغی اولاد و بیبیان زیادو. بیبیان زیاد کے دل یا اولاد زیاد کے دل دا دا نبوت خلاف ندی. لکہ حضرت سلیمان علیہ السلام 300 بنزی او 200 بیبیان دا حضرت داود علیہ السلام سلبی بیانے دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم یولس بی بیانے او وہ بچی دی دری زامن دی سلوری لریانی دی. نو دا داود علیہ السلام یا دا سلیمان علیہ السلام پر نبوت باند اعتراض نکوئی چی دا غیبی بیانے زیادی دی او دا نبی علیہ السلام پر نبوت باندې اعتراض کوي حالان کې د بی بیان کمی دي، اولاد د هغوی زیات، د نبی علیہ السلام اولاد کم. اعتراض پر نبی علیہ السلام کوي په مخکنو پیغمبرانو باندې نه کوي. د نبی علیہ السلام 3 زامنو ابراہیم، قاسم، عبداللہ. حضرت ابراہیم سے دا ماریا قبطیہ رضی اللہ عنہ دا دی بچو، او قاسم او عبداللہ چی دا عبداللہ دنمنو طیب او طاہر. دا عبداللہ نا علاوہ دا دنمن نور طیب او طاہر، نور دا دو نم عبداللہ دی. دو زامن او سلور لریان ام کلثوم، فاطمہ، زینب، رقیہ رضی اللہ عنہم اجمعین. دا شپک بچی دا نبی علیہ السلام دا اولنے بی بی زمن دا مسلمانان اولنے مور بچی دی. دا حضرت خدیجۃ الکبرى رضی اللہ عنہا بچی دی. نو دا نبی علیہ السلام اولاد کم دی، دا نور پیغمبران اولاد زیاد. دا نبی علیہ السلام بی بیان کمی دی، دا مخکنو پیغمبران بی بیان زیاد دی. اعتراض باغی نکوئی پدوی کوئی. بل نبی علیہ السلام دا رسالت نا انکار دا پارا مشرکان یوبانا دا لٹی چی دی معجزین روڑی. اللہ جل شانہو فرمائی چی دا معجزو قدرت دا اللہ سر دی، او تاسو کم د خپل طبیعت معجزې غواړي نو دا معجزې د نبی علیہ السلام سره نشته، دا د الله جل شانه سره دي. بیا دې مشرکانو کافرانو د عذاب مطالبه کوله. الله جل شانه فرمایي د عذاب د پاره خپل وخت مقرر دی. که تاسو اوس وایئ چې په موږ د عذاب زر راشي نو د ټیم نه وړاندې عذاب نه راځي. بیا دی مشرکانو کافرانو دا اعتراض کو چې دا څنګه دین دی، کله یو څنګه مسلو کی بیا ختم کی بل نازل کی. اللہ پاک فرمائی دا زما قانون دی، یو مسئلہ دائمی وی او بل مسئلہ وقتی وی.
مشرکان و کافران سر ابتدا کی نکاح کیدا لیکن دا مسئلہ بیا منسوخ شو دائمی حکم راغی چې د مشرکان سره قیامت پورې د مسلمانانو نکاح نکیږي نو مخکې وقتی مسئلہ وا اوس دائمی شو دا الله پاک مخکې نه مقرر کړی بیا الله جل شانہ نبی علیہ السلام ته تسلی ورکړي چې دا مشرکان کافران پتا اعتراض کی تخفکیږي ما ستا خدمت دین رسول باقی منل او نه منل دا د دوی سره تعلق ساتي ته دین رسوا نور باقی د دوی عذاب یا ثواب ورکول دا زمون کار دی یا به تم موجودی تا ته به موږ وخایو چې کافرانو له عذاب ورکو او یا به ته وفات شي او ستا د وفات نه بعد به د کافرانو باندې عذاب راشي نو په دې باندې خفه کېږه ما کہ ستا خبر دوی نہ منی بیا اللہ جل شانہ فرمائی چې منګه فیصله کړي چې د ازمکه او منګ را غونډو اطراف نه به را غونډو یعنی دین اسلام به نافذ کیږي دین اسلام به خوريږي او د کافرانو قوت او غلبه به ختميږي او چې الله پاک کوم فیصله کوي دا غي د پاره سوکرت کوونکی واپس کوونکی نشته او بیا اللہ پاک دا کافرانو دا تدبیر ضعف ذکر کے مشرکان کافران ستا خلاف ہر قسم منصوبی جوڑی کی دوی دا منصوبی دا ناکام دی دوی منصوبی ناقص دی اللہ پاک بستا حفاظت کی کافرانو بک ہر قسم منصوبہ جوڑ اکڑا اللہ جل شانہ باغا ناکام اکڑا او بیا اللہ پاک پل قدرت ذکر گئی کہ دی ہر سز علم ما تشتا بل مشرکان کافران نبی علیہ الصلوۃ والسلام نه گواه غواړي چې ستاسو لپاره د نبوت څو گواه شته چې ته پیغمبر الله پاک فرمایي ستاسو گواهی د لپاره ز کافیم ز گواهی ورکوم چې ته پیغمبر یې اوس کدی یې گواه غواړي دین علاوه ثبوت غواړي دا د دې بی وقوفی او حماقت نو الله جل شانہ فرمایي ولقد ارسلنا رسلا من قبلك او پتاقیق سر منگلے گلو پیغمبران ستانا اڑاندی وجعلنا لهم ازواجا و ذریہ او منگر زولیو داغید پار بیبیان او اولاد وما کان لرسول او ندی مناسب دہیسیو پیغمبر دا پارا ان یأتی بی آیت چی دیراتا گکی پیا معجز باند الا باذن اللہ مگر دا اللہ پاک پہ اجازت باندے پیغمبر چې معجزه وروړي دا به اجازت الله پاک وي کله الله پاک د طرف اجازت نوي پیغمبر معجزه نشي وروړي لكل اجل کتاب د هر نیټي د پار لیکلي الله پاک لیکلي د چا نیټه کله دا ټول الله پاک لیکلي يمحو الله ما يشاء الله پاک مخیغه حکم چې الله پاک وغواړي ويثبت الله پاک برقرار ساتي هغه حکم چې الله پاک وغواړي وعنده الكتاب او د الله پاک سره بنیاد او اصل د کتاب دی چې لوح محفوظ دی واما نرينك يا من غخايتا پیغمبر علیہ السلام بعض الذين عدم بعض عذابنا چمنگ دوی صدوادکو او نتوفینک یا منگتا وفات کو پیغمبر علیہ السلام او بیابم عذاب ورکو دویلا فإنما عليك البلاغ پس یقینا پتا باندې رسول د دین دی وعلينا الحساب فمن باندې د دوی سره حساب کتاب اولم يروا ايدوی نگوری اننا نات الارض یقینا من اراده کوز مکتا ننقصها من اطرافها من کمودی لرد اطرافنا والله يحكم الله پاک فیصلہ کوي لا معقب لحكمه نشتر سوک واپس کون کی دا اللہ پاک فیصلے لرا وهو سریع الحساب او اللہ پاک زر حساب کون کی وقد مکر الذین من قبلهم او پتاقی سر مکر کڑو تدبیر کڑے کسان چے دین اوڑاندیو فللہ المکر جمیعا پس خاص اللہ پاک دا پار قدرت دا ٹول تدبیر دے یعلم ما تکسب کل نفس اللہ پاک بیگی پاغا سباندی چکوی ہر بندہ وسیعلم الکفار لمن عقب الدار او زرد چپی بشی کافران ججد چاد پارخ انجام دی
ويقول الذين كفروا او یا کسان چې کافران لست مرسلا تنی پیغمبر نبی علیہ السلام ته پیغمبر نہیں قل تو فرمے پیغمبر علیہ السلام کفا باللہ شہیدا کافی دے اللہ پاک گواہ زما پا نبوت باندی بینی پما بین زما و بینکم پما بین سازو کے تاسوئی نبی نہیں اللہ پاک کوئی نبی ہے زمانگ استاذ و پمنس کی اللہ پاک گواہ دی ومن عنده علم الكتاب او هغه ذات گواہ دی چې دا غسر علم د کتاب دی واخذ دعوانا الحمدللہ